نو ډیر زیات تکلیف ټول شپه زو ناست یم زو سم لاس یې نه شم زما سا بند یې ما ته اکسیجن پروت دی زما واړه واړه بچی دي زما چې زه د خپلو بچو سهارا جوړه شم زمونږ وس نه کېږي زما خاوند دغه یو کس دی دغه کچ شان دکان دی په هغې کې د دوی بې خرچې دغه کې کو زما بیماری دغه کې مونږ ته ډاکټرانو وچې دي ته ګرده بدلول پکار دي دلته ولنګ ډایلیک سسکو پاپ تک ولې دوه پیرې دي اوس را د ډاکټرانو وچې درې پیرې ولوکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ٹی وی ګران او قدرمنو کتونکو یو نوی پروگرام سره ستاسو کوربه صابر حجازی ستاسو بدرانه خدمت کې حاضر یم قدرمنو کتونکو مرض یا بیماری د الله تعالی د طرفه یو ډیر لوی امتحان دی او بیا هغه خلک د دې امتحان نه زیات متاثر کیږي کم چې د دې مرض د علاج توان لري کم خلک چې د دې علاج توان لري د هغه د مرض سره سره د هغه سره مسئلے حل کیږي دغه ستونزې دغه حل وي خو یو طرف ته غربت وي مشکلات وي مالی ستونزې وي او بل طرف ته دغه شانتي په کور کې یو داسې بیماری راشي چې هغه لا علاج خو نه وي خو دغه د پیسو چې کوم حساب کتاب وي دغه دغه غریب کور دپاره لا علاج وي نن هم موږ راغلي یو دلته زموږ خوراکۍ ده چې هغې ته ډاکټرانو چونکه هغې ته د ګردو مسله وه او اوس د هغې د ډایلاسس او د مرحلو نه هم تیریږي خو ډاکټرانو هغې ته اوس ته یو دغه ورکړی دی چې دا علاج چې نور ډېر موده به نه وي او د هغې نه په کار دادا چې که درې ټرانسپلانټ وشي د ګردې نو د دې نه پس به د دې څه د ژوند چې کوم باقي ټایم دی دا به په سکون سره تېر شي ولې دغه کورنۍ چې ده نو دا ډېره زیاته د مالي مشکلاتو سره مخ ده او په دې وجه باندې هغې دې خبرې ته مجبوره شو چې دا وخت کې په کوم چې زموږ د حکومتي وخت دی زموږ د صوبایي حکومت دی او زموږ چې کوم مخیر حضرات دي په دې معاشره کې داسې خلک ضرور شته چې هغې دغه شانتي په داسې وخت کې د دې غریبو او د دې بېوسه خلکو د هغې سره مدد کوي مرسته کوي او د هغې په دغه مشکلاتو کې د هغې سره پوره پوره اوږه هم ورکوي نن موږ هم دغه کور ته راغلي یو دغه خوراکۍ د کور ته راغلي چې کومه بیماره ده د دغه مرض نه د مشکلاتو نه تیریږي او بیا د هغې سره سره د هغې چې کوم ماشومان دي هغه هم دلته موجود دي ستاسو وړاندې چې هغې هم په دې وړوکي عمر کې د شوګر مریضان دي او د هغې علاج هم په دې کور باندې بار دی او زموږ سره د هغې والد محترم ناست د هغې سره به خبرې اترې کوم اول خو تاسو هرکلی یم سلام درته کوم لاله دره ته وایي چې د کم وخت نه زمونږ ستاسو د لورګۍ چې کومه ده دا د دې مرض سره مخ ده یاره چې د دې تقریبا دا شپږ اووه میاشتې وشولې چې موږ یې علاج کوو خو د دې هغه علاج داسې دی چې هغه موږ د ډاکټرانو وچې دې ته ګرده بدلول پکار دي دلته ولنګ ډایلیک سسکو پاپ تک ولې دوه پیرې دي اوس را د ډاکټرانو وچې درې پیرې ولوکې بل د هغې ډېره غټه خرچه پرې راځي په ګرده بدلولو باندې نو د دوی چې کم خاوند دی هغه معمولي روزګار دی ورکوټو غوندې دکانې دی دونه څه زیاتې نشته بل یو کس دی د کوره یو بوډا پلار دی نور سره څوک شته نه رونه او دا ماشومان دي دا ځان له د شوګر بیماران دي د دوی تقریبا د 12 روپۍ دی یو د میاشت د ویکسینو خرچه ده او موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو موږ چې څونه په بار ملک یا دنګ په پاکستان کې کم مالدار خلک یې دنګ رونه به ګاندي دوستان دي هغوی نه دا مطالبه کوو چې دنګ د روغتیا سره سیمداد وکړي او دې له زمو دا ګرده په دلیل کو دې راځون بچي دا له یو راته دوه ویل کله شپږ مې تاسو د دې مرز شروع دي د دې نه وړاندې تاسو په دې مرز پوه نه وای کسو وجوهات یاره جی مونږ په دې اس نو په غوږ دې لور یو شپه وی دما په سر درد دي دنګ کر دل د کور کو ما و دې ویو مې دا اسې په بدړي مې خیر را درو ټیو خره دې و دغه نه مخ کې وی دما دې بچو ته د ویکسین په مخ کې نه مو ته دا لره وسې ولا به حقیقت ولې دا ټنشن نتاجې نو هغه ټینشن دی ته اچول او خفګان او په سبا له په سر دردونه هی در راغی چې موږ هسپتال ته رسولو نه دی بلډ پریشر تقریبا 220 ته اوړېدل موږ درګی هسپتال ته وړه درګی نه بیا مردان شو مردان نه پېښور شو بیا کډنی واډ کې تقریبا 15-20 ورځې موږ ته داخل او ډاکټرانو موږ ته مخې سره وایي چې لګې ته په ګرده بدلې بغیر بدلېدو نه دانه کې موږ اوس ته پورې تقریبا د شپږو میاشتو دارا کړل کله ډایلکسیس کوله کله ډاکټر داسې دوا یې نه وته استعمالو ولکه هیڅ خوند نه کی بغیر د بدلیدو نه دی چې دغه نه کیږي بل ډاکټر سره وایي چې پرز له ګرده بدل نه شي دوران کې څومره وخت پورې دا ډایلاسس باندې دا پاتې کیږي نو ډایلاسس خود ته شي چې کو میاش ته و چلی دا کال و چلی دا د څه کسان به کیږي چې دوه دوه کال درې درې کال مو چلی ول او هغه سره سره وجود ورسته ورسته ختميږي دړيږي کمزوري کیږي دما د لور د وجود چې دا د سینه له بیخي د څه شو ته و جوړي ده سیدا بچی او ته بیماران دي چې دې ته ګور یم خپې خپل ځان ته ګور یم خپې موږ په خپل دغه نشو برداشت کول او د لاله طرفه ده الله را وسې دو
دم به صبری دا دې رونو به یان ټول نه دا مطالبه کو چې را کو د ګردې وسی یا د مسر مالی امداد کول شه دې ګردو ولوالو مزه په خپل ابرو تلم ډاکټر سره مو در خپل مشروع مې دوه خپل ورکو و زما دا ګروپ دا ته وجه زما دا دې ګروپ نه بد راګه زما بي پا دې ټو دا دې اپا دې ټو ډاکټر وځي راګه دې ټیسټونه به مکمل کوم نه لبا تاسو لوګ دې ان ډیر زیات تکلیف ټول شپه زو ناس تم لو سم لاس تم نه شم زما صاحب نه ما اکسیجن پروت دي زما واړه واړه بچي دې زما دې څنګه خپل بچو سهارا جوړه شم زما بچي ډیر واړه دي دوی دا اوم اوم کار دي چې دوی شوګر دې د انسولین دي سارا ما هم دې انسولین دې وجه دې سوري سوري شو دا زما خپل وجود کې دومره طاقت نه چې لږ زه ته لږ پاسم لږ نه سما دې هیڅ طاقت نشته دي ما او میاشت ڈائلاس زو کو زما وجود کے آخر غنیشت دے زو سے ڈائلاس طاقت پزان کے نہ لرما تما ورون یونیم ڈراپ ان و ڈائلاس کے خراب شوی دا چہ زما ڈائلاس مشین ان کلٹ شل زما ان خراب شو زما نن وجود دے سیدی زکٹ کی کیناستے نہ شم زما وجود کے غنیشت طاقت نور ما سر دے ٹول دے اش تے سر دے لانا کو کی من سر نیم دا دو کی زما وجود دے دے کی مادہ دے ٹرانسلیٹ تا پار لگ دے کو کی لیتے بغیر ٹرانسلیٹ نہ دان نہ کی گئی ڈاکٹران وچ سادوانو گردی بنتہا خرابی دی ڈیر زیادہ کمزوری شوی دی سوچا بل ہو رس لانا ہوئے ڈیر کمزوری دی دینا دا ٹرانسلیٹ نہ بغیر دی اس علاج ممکن نہ دی سمونگا وس نہ کی گئی زما خاون دا قائی حکس دی دا غرکت شم دکان دی باغی کی دا دوی بھی خرچی دا گئی کچھ زما بیمارے دا گئی دوی دا دوانو انسولین مونگ تا رج پانچی اثر دا یو کسا دا قشن لگی دیسی زما دوائی آنی دی نزا مونگ دوائی هر چا دیر زیادتا دا او دا غیر امدن آغشان نیشتا دی جی گرانو کتون کو دا شیر زمان رو خبر تاسو آوری دی دا غینا علاوه دا غا زمان داری خورکی خبر تاسو آوری دی او یقینا دا دیر دا افسوس مقام دی چی پا یو کور که پا یو وقت تری مریضان چی یو آل لڑی دا گردو تکلیف ناغی دا مرحلون تیری گا ماشومان بچی د شوګر درغه نتیریږي د مرز نتیریږي نو د مشرانو یو متل دی چې د ګڼو امساد یو ګډه ډیر مونږه اینو زمونږه په کورونو پښتانه هم دی هغه دغه شانتي پاکستانیان هم موجود دی او هغه کولی شي هغه مالدار خلک دی هغه الله تعالی وس ورکړی دی چې هغه لګ لګ امداد هم وکړي نو زموږ د خوراکي علاج څخه خبره نه ډیر پاکستانه کې ورسره دي دوه ماشومان علاج هم ممکن دی خدا ستاسو په همت باندې بکیږي ستاسو په مرسته بکیږي او ستاسو چې کومه په تاسو کې مدینی جذبه ده ځکه چې دا په مونږ باندې د خپل دین د طرفه هم دا د چې مونږ د خپل خوار ولس او د خپل غریب ولس دی دغه سره د مرسته وکړو نو تاسو لاندې زموږ په پروګرام کې په پټه باندې به تاسو دا نمبر ومینې دا به مونږ تاسو درکړو دغه نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ د دوی سره او د دوی سره خپل مالي مرسته کولی شئ هغه تاسو هر شکل کې د نغدو پیسو په شکل کې هم کولی شئ که نور تاسو نسه کیږي ځکه چې د دې مرض دا ډېر اوږد مرض دی او دا ګرده پیدا کول بیا هغې ته ټرانسپلانټ کول دا ټول یو ډېر لوی مرحلونه تېرېدل دي نو زما یقین دی چې زمونږ کوم پښتانه رونه زمونږ دا پروګرام ګوري او هغې له الله تعالی دومره وس ورکړی دی چې په یو داسې موقع باندې د خپلې یو کومه خور چې ده زمونږ مجبوره خور چې ده زمونږ کومه بیماره خور چې ده چې د هغې علاج چې کوم دی په هغې کې د هغې مرسته وکړي ډېره مننه.